د مولانا مجیب الرحمن انصاري د جنازې مراسم د هرات د زرګونو خاریانو په حضور کې ترسره شول. په دغه مراسمو کې د سیمایزو ارګانونو مسؤلینو مولانا انصاري د اسلامي امارت د پیاوړي ملاتړي په توګه یاد کړ او ټینګار یې وکړ چې د دغه پیښې عاملین به ونیول شي او د خپلو اعمالو سزا به ورکړ شي. نورو ویناوالو هم د مولانا مجیب الرحمن انصاري د ښېګڼې او شخصیت یادونه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د هغه لارې ته به ادامه ورکړي. د هرات د گازرګا جومات خطیب مولانا مجیب الرحمن انصاري او د هغه د یو شمیر ملګرو د جنازې مراسم د شنبې په ورځ د دغه ولایت د زرګونو تنو په حضور کې ترسره شول. په دغو مراسمو کې د هرات والی مولانا انصاري د اسلامي امارت د پیاوړي ملاتړي په توګه یاد کړ او ټینګار یې وکړ چې د دغې پیښې عاملین به د خپلو اعمالو په سزا ورسوي. ما به ملت عزتمند هرات، به مردم متدین امت اسلامی، به علمای ربانی امت اسلامی، در کل به کسانی که طرفداران حق هستند و میخواهند که حق در عالم حاکم شود و به همه انسانیتی وعده را میدم که راه شیخ مجیب الرحمن انصاری الی یوم القیامت مستدام خواهد بود. د ښاغلي انصاري ورور او ځایناستي شیخ فضل رحمان هم د دغه شهید شخصیت او ښېګڼې یادې کړې او ټینګار یې وکړ چې د هغه لار به تل ادامه ولري. تا لحظه یې که پر نشم راه مولانا ترک نمی کنم. مولانا انصاري به آرمان و آرزوی خود رسید. 23 سال هست مبارزه می کند. در قلب دموکراسی خواهان مبارزه کرد، در قلب دموکراسی خواهان، در قلب فساد و فجار، در قلب منافقین اداره امر بالمعروف و نهی از منکر را احیا کرد. حتمی الله جل جلاله خون ای بزرگوار را هدر نمی بره و کسانی که این جنایت را انجام دادم به کیفر اعمال خود خواهد رسیدن. مردم قنداریا شانه به شانه قطعی مردم هراتیا استاد هستن. فراخ نیست، تفریقه نیست. باید وویل شي چې مولانا مجیب الرحمن انصاري تیره جمعه جماعت ته د ننوتلو پر وخت د یو ځانمرګي بریدګر سره د روغبړ پر مهال د چاودنې له امله شهید شو.